السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم پبلک پر روغ جوړه خوشاله وي. راغلی یو نو ټیک ټاک ریاکشن سره. دا پارت زکه لیټ شو چې غینه بعد چې کم دی دا نیوز ولاګو نور کلیپونه دی وجنه لک یو واځي سره مې ایڈیټر را سره شتنه نو دی وجنه لک وزاره سره کې پارت مې راوړې دی. او ان پرې وګوره یو هند فری هډ فون دواړه یوز کې فیملی سره موږ ورته زکه بختی رحمان زمون کینګ پکې راځي نو بیا حالت خرابېږي. ښه بختی رحمان چاته غوسه شوی دا بل چې کوم ملک سره ناستې کنه دوی سره لږ سو لپړه شوی ده ګوره څه وته وایي کسی به ما د ځان سره لیکای کړی او څه به تا ته د پنسی کړی بیانو ما لسته خبرې دي دا د ته خبرې چندل بوت استاد چندل بوت استاد خبرې په اصولو کې دن نه کوه زرفان استاد ابا یو په کرای چې له کو ځان نه کړم ما چې ځان را کوله کوم ورته چې څه ما غره دا پلار وګوري قدر راغلی دی جی بگے ډیری ټایم بس راغلی بگے جی دی بگے وی کنا وی زو اسی نشم لمبی دے سپاکی گم نا ما با پا سرویس ڈگ لمبا وی یہ لگتا ہوا ہے پتا سے نا سپاکی گم زو پا ڈگ سپاکی گم پا ڈگ سرویس ڈگ کیا دے میو خی جی سرویس آلو کی او پس دی غور سنگ غور میم کی انجن ام نا لالا غکی خا او با بیا میرا کس کی خا بیا پالش امبر کی خا بانت بوتا کی انجن با پالش اس بی بچے دے شور کی داستالا ما خوال کنا نسو کے گاری دے خا او ششی با لالا پاکی کی خا او بس بیا با بانت با بان کر رہا جب پیشتے با ور کم ہو خا علا بتا پاکی گی علا کی نسی دے ریختے ہو دے نا پاکی گی یارا خا یعنی دا بی زمزم پو بوم نه پاکی یارا بگیا منم ده بخلی یکی نکیا زما په خیال دا کلیپ ما لیدلی او کنه لیدلی خو دی وادم غواړي وره ویډیو کې ما یادې ګوره سوې والا بهلوا توک ما دوا توک ما دوا توک ما دوا توک پښتنه کې ستا پیانی ما پیتنه کې ستا پیانی ما تیسره میرا ہفتہ شوی وا نورور سے میرا ہفتہ شوی مے راضی بو دو روز کی رات لو کنا نو گاڑی نشتا و دانشتا بس مے زل گوزگار ش مز خپل در زما انشاء الله مومن دل ورزما مے ملاوی گ بلاگ بدی سر سپیشل جوړو انشاء الله ها د دې کلیپ خا دا وس واده غواړي پختون استا پین ملا سے کم دے وړي ما دوا تو ما دوا تو ما دوا ما ما اب جمال او کمال جمال پک شروع کو سړی بیا په غوسه شوی دی ها ظالم سونه خسته سټینډ یو ورته لګولې دی اپ شنه دو چې پناډی وړي دا څه ته کیه تمن جنن نه پاس کړي اصول په خبرې په اصول کې دن نه کا هدي شي امور شي دی اب ستا دې نه سره چې ته مې لاو شې جو تا به نظر لګې دلای په پنه دې څو بالا و منډه سڈیر غیب غیبی جان چرتا غیبی او خبر وو راغا اجلاغان چی دولی دغی لو گریوی سکنا ا بقایا و تپاتی د تا تا مات گلی کی وی داستا د علاقے دی وکاس دال ډیر غلط کار کړی دا کفر دی خواخ می خواخ سوک ته می خواخی دال ډیر غلط کار کړی دا کفر دی کنجا کړی دا ولا تما د یو ویډیو ما یو ورځ لیدا کنه ګلاب جامنی ورځ ګوري ورته وای ول راغست داسې شیندل لکه تریشر ګور ماشا الله په نظر مشي سم مشینې دی کنه سم مال وای نه تاسو کړي وو آشنا په تا خو نه ګنجا کو نو ولې تا ولې ګنجا کړي دا نګرامخ کې شه دا تا خو کار کړي مړه ته لا کپره ګنجا کړي د ریاض دا پر پړ می ور باندې کې چکشه ولی پړ می ور باندې کې پړ می سره لامبې دي نو ظالم ولی خپه کېږي مړه ها مونږ یو کنه ټول ها مونږ ټول یو تاسو غام کې ها ها سمې خرچې پیږي ظالم بجه ماشاءالله دا مغه یو دی کنه دا د مور په نام پروانه اولاد دی ز غم مکا وخاش نه ها الو اکرام ابنی یا دا چې دا چل شو دی ماته مسنجر باندې ټیک ټاک کې سټیکر را دی ګری مام سٹیکر ور لے کرے گا نا ماسر اس کے میسیجن اپرادہ دی نو بس دا اس چاہتی ہوئے کرام سوزی خونا السلام علیکم سنگے ایر دے سوزی خوبانو نا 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 گرمی دا سوزو چرتا ہاں علاقا دے دا اکرام دلیر دی نا دے دی کمبر کے چیز دکان دکان دے تا میر سلامون خدا دیر سوزی سوزی خام خواستا فول ورزیت تھی علاقا سوزا مخا بوٹان اردان سڑے بیا راغلو السلام علیکم تیټه کې ستا پیه نیما او ستا کې مې اوري کوم او کمالو ته ما تی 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 چا اخته زم راځه تی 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 چا
ان شاء الله بلاگ بدی سر راضی خ دین و ددی مات په واتس اپ باندې میسج نمبر علی ګلو کنه بیا مات ویل کنه وچ ولما غلطه ویډیو کړ دې خپن شي کنه او ما پی وړم نه نه مړ چلیږي خیوا جان ډیر خلک پیجنی او ډیر پکې نه پیجنی چې څوک نه پیجنی یا خپل وو پیجنی چې څوک پیجنی یا سم پیجنی خیوا جان ټاکینګ اباوت د پیښور پیښور خو پیښور دی کنه ګوره څه وایي پیښور باره کې څه وایي مونږ یو چاو نه غړو په مچت حقیقت څه وطن دی پیښور نه څه څوک وایي دغه سړی خوله ماته شه جنت کې ځای اوت ماشه پیښور غونته وطن په غونډ پاکستان کې نشته لکه شیر دی زړور کې هوا کوي زړور کې کلاوي میدان شهر کلاوي ګاډي بریکونه نه نچي شخ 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 هغه ته شیر پیښور یایي ها بدماشی د پختون سړی سره مانی نه په خبر کې بدماشی نه مانی تاسو نه اکثر کله کور کې موبایل پاتې شي کنه نو به دا غشما شومان راخري دی پکې نوې بلاګ جوړ کړي جی ایکشن تو کیسه هو بالکل میری گندم پوخا ہے او امو غنم پوخری او میرا نام مکرون ہے میں مجھے علاقہ بہت خوشگوار ہے اور بارش ہم بارش ہوئی ہے اتار دے اور ہوا میں چلنے ہم چلا چلائے اور میرے علاقہ بہت کولیے ہے او دا سڑے بتا سو پیج نہیں کنا اگر چی انگلش کی ٹرانسلیشن کی جدی تے انگلش کی سوئی دی کی سوئی اس سوئی خا غرد اپ انگلش کی سوئی غرد اپ انگلش کی سوئی غرد ماؤنٹین ٹھیک جواب ماؤنٹین سشے ماؤنٹین او روجی تے سوئی روجی تے سوئی روجگو ہاں او کانی تے روجگو سوئی کانی تے بٹر سٹون نسوارو سوئی او نسوارو تے انگلش کی سوئی نسوارو نسوارو میخ تے انگلش کی سوئی بپیلو میخ تے انگلش کی سوئی بپیلو میخه سوای بپیلو تو وګ دایا بپیلو او ماشوم ته پینډیش کې سوای ماشوم ته الګتا الګتا بوای او دتا چې اغست جنایت سوای لړکی او دتا چې اغست دې داسې دي شملېګو دې سوای پینډیش کې شملېګو تېستا ورګه دا شملېګو دې دوزي او دا وړه خو ډوزي دې ډوزو ته پینډیش کې سوای دوزو دوزو جناب سپیکر کیسه سپیکر جناب سپیکر ایمان چپنے کی وٹ ہو گئی مارن زندہ باد جناب سپیکر یو سپیکر ماما کما ما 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 پانچ سو روپئے راش زمگا تماشے کا نقل کو لاسو نہ پلائی شہی ہے زمگا پلائی شہی بھی خدا کا چاہتا پتہ جسو کی ور کے بچا تیری سو کا تو لان دشا سو کا تو پالا سو کا تو الٹا شا سو سید سید کون سی جگہ ہے یس نیر جاؤنا اچھا پھر یس اس ہاتھ سے یس جاؤنا اچھا پھر ادھر ادھر یس روڈ بنا آگ ادھر مت جا یس جاؤنا پھر یس اچھا یہ موڑ سے آگے دکان سے یہ نیچے جائیں پھر بازار کدھر ہے بازار بازار کون سی جگہ پہ بازار آپ کو میں آپ کا یہ جاؤنا یہ ہاں سیدھا اب یس جاؤ یس اچھا ایسے ٹھیک ہے ڈائریکٹ پہ دے ہو رہا صحیح دی دے ظالم بچی دور پسر غصت دے شپے خٹکی پسے منگ نہ دیکھو رہے نہ دا مثال دے منگ پر سکتڑی نہ دا اسی چتا پغر کے راغٹشی ویو زناور دے دا پغر کے راغٹشی ویو زناور دے شلی دلی گریوان نا بی گریوان خوندے ندی راج ماشی جانا بغندی اما سر بواوڑے تا چمانا دا تو کلاس پہ منتاو گڑی چکل موبائل نہ پکور کے ہیر شی السلام علیکم گڈ مارگریات تنگے اخی ٹاک پر ابا
الحمدلله تو وای دې موبایل له پلار دې کني ګر دې ګوتې موتې السلام علیکم څنګه یا خیا اے گروپ مان غالیا اے گروپ مان کنه یو څنګه یو خیا گایز امید لرم چې تاسو به د نن په اړه خوشی زو کوشش کوم چې زیات نه زیات کنټینټ اپلوډ کوم چې یو کې اوه یوازې مسول ویس سپاٹ لګي مسړي نو خامخ لک ټایم لګي فیس بک کنټینټ ټک ټاک کوډینګ انستګرام بیا په یوټیوب په خوده مار یو هغه نیټر راکو ورس کې بدو بدو ویډیو کنه اپلوډ کوم نو ان شاء الله دا پارت به تاسو خوشی وی لایک وکې او سره او سبسکرایب وکې 1,00,000 سبسکرایبر نږدې دي سلور بټن دا ان شاء الله ثانک یو سو مچ فور دومره ډیر سپورټ لپاره ډیر ډیر مننه ملایوی یو بل پارت سره خپل ځان خیال ساتئ. Love, come on.